السلام علیکم دوستانو، امید ساتم چې روغ جوړه خوشحاله به یې. زه هم ټیک ټاک یم، د الله فضل دی. دوستانو، په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې په خپل کمپیوټر کې به یو بل فولډر څنګه جوړوي، نو څنګه جوړیږي، د هغې طریقه څه ده. بعضې اوقات په کمپیوټر کې 2 فولډر وي، 3 فولډر وي. نو یو کس غواړي زه یو بل فولډر جوړ کړم، د هغې کې زه خپله ډیټا شیر کوم، هغې کې زه خپله ډیټا سیف ساتل غواړم، زما پرسنل ډیټا وي. نو هغه فولډر به کریټ کیږي څنګه، د هغې طریقه څه ده، فل ډیټیل سره به انشاءالله تاسو زه طریقه ښیم. نو راځئ چې دوستانو ویډیو سټارټ کړو، د هغې طریقه زده کړو چې څه حساب دی، څه کتاب دی. نو اول به زمونږ وګورو چې زمونږ په دې کمپیوټر کې څو فولډر دي. راوړ شو کمپیوټر ته، وګورو 1 2 3 4 زمونږ سره 4 فولډر دي په دې کې. نو غواړو چې یو بل فولډر هم جوړ کړو په دې کې. نو راپه شو سټارټ بټن ته، کنټرول پینل ته به وګورو، ته کنټرول پینل لیکل شوی دی. دوستانو زه تاسو ښکاري نو هم ټیک ده، کني په دې سنټر باندې تاسو لیکل هم کوم چې تاسو واضح پته لګي چې د څه باندې کلیک کوي. به زوم هم کوم تاسو چې وښکاري، کنټرول پینل باندې زما کرسر نشانه ده. ها، کنټرول پینل ته چې زمونږ راشو کلیک کړو، د بله وینډو به کولی شي. زمونږ سره بره لیکل شوی دی ایډمنسټریټیو ټول، په دې باندې چې کلیک وکړو نو یو بل پیج به اوپن شي. دویم آپشن ته به زمونږ راشو کمپیوټر منیجمنټ، په دې چې کلیک وکړو نو سیټ کې ډیسک منیجمنټ هم لیکل شوی دی، تاسو ته به ښکاري ډیسک منیجمنټ. زه لږ تاسو ته زوم کوم. ډیسک منیجمنټ، دا ډیسک منیجمنټ باندې زمونږ کله کلیک وکړو، یو زمونږ کمپیوټر کې چې څومره فولډر دي هغه زمونږ ته اوپن شو. ښه، دا خو څه لانګ وی طریقه وه، شارټکټ وی هم شته دی. شارټکټ وی څنګه ده چې ډیسک منیجمنټ ته به ځو، سټارټ بټن باندې به کمپیوټر باندې چې رایټ کلیک وکړو نو مینیج به دویم آپشن کې مینیج کړو، چې په هغې چې کلیک وکړو دغه ډیسک منیجمنټ وینډو به زموږ ته اوپن شي. چې کله اوپن شي دلته به زموږ سره د فولډرې اوپن شي، فولډرې به زموږ سره چې څومره په دې کمپیوټر کې وي هغه به اوپن شي. دوستانو زه اوس غواړم چې په دې ډي فولډر نه څه حصه راواخلم، یو بل فولډر ترې جوړ کړم. دوستانو زه غواړم چې د ډي فولډر نه زه څه حصه راواخلم، یو بل فولډر ترې جوړ کړم. د هغې طریقه څنګه ده، نو په دې باندې چې کله زه رایټ کلیک وکړم نو شرینک والیوم راغلی دی، تاسو زما لیکلي هم دي رایټ کلیک آن فولډر یو وانټ ټو شرینک. شرینک والیوم باندې چې زه کلیک وکړم نو دلته به تاسو خپل فولډر ته سایز ورکړئ، څومره سایز کې، 100 GB کې، څومره MB کې تاسو فولډر جوړول غواړئ، هغه سایز به انټر کړئ تاسو. هغې نه بعد به شرینک باندې کلیک وکړئ. زموږ سره بل فولډر کریټ شو. نو دا اوس ان انسټال دی، دا انسټال کوو څنګه، نیو سمپل والیوم باندې تاسو کلیک وکړئ، نیکسټ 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 کوئ، دې سره هم نیکسټ وکړئ، ایش نامه به ورکړئ چې دې فولډر ته، دا هم نیکسټ کوئ، دا هم نیکسټ کوئ، او بس اخري کې لاست کې فینش دی. فینش باندې چې کلیک وکړئ نو دا والیوم به کریټډ شي، تاسو به هلته راشي، دا وګورئ نیو والیوم از کریټډ سکسسفولي. ویری ګډ فریف. حاضر چې اوس وګورو 1 2 3 4 زموږ سره 4 فولډر وي، دغه پنځم ایچ فولډر چې کوم دی دا زموږ اوس جوړ کړو. انشاءالله چې تاسو به دا وی دا کوم میتھډ چې دا به تاسو زده کړی وي. په دې کې تاسو بیا خپل پرسنل انفارمیشن نور ډیټا وي تاسو سیف کول غواړئ هغه کولی شئ. په دې باندې څنګه لاک لګي، څنګه پې کوډ لګي، هغه به انشاءالله تاسو په بله ویډیو کې ښیم. دا ویډیو که تاسو انفارمیټیو وي، تاسو خوښه شوي وي نو ضرور یې لایک کړئ، شیر یې کړئ دوستانو سره، او زما چینل سبسکرایب کړئ. تھینک یو.